سلام او درناوي د سولې مابحث د نن ورځي ترټولو تازه موضوع ده لتیرو شپا کوم 18 تر احیصه کله چې د امریکا متیدي الاتو او طالبان ساوو ترمن لومړی په دوها کې تزلي او له هغې روسا ابو ظبي او بیا هم په قطر کې ناسته هغه څه چې لځینو مسایلو ته یوه هده پر دې پورته کړی تازه ما وارد ډیر په چليخګاری او د افغانستان د تیرو اتلس کلون راسته راولونو په جرییان کې پراحو مسایل وبانديان دښنه د زیاتې دوه په حال کې دي چې دی وی لاس راوړنه پتوګیا ديږي پدې کې تازه اورید د طالبان له ادرس اده چي د افغانستان د ملي پاو د مونحل کېدو غوښتنه مطرح کوي د افغانستان egzponum د طالبانو یو واسطاز په همدغه تازه سرګندونکو کې د افغان ملي اردو د مونحل کېدو څخه مخالري د افغانستان ملي اردو بديل د طالبانو په اختیار کېښته اوایا د منطق منې چې بلاخره د افغانستان دراتون کې نظام چوکارد بچنګوي او کپی یو یه حوادث کې ورډونوي نو هغه مسائل به ورپوره څومره تړلې وي د دغه څرګندونو په حق لا یو خبرګونی ریپورت ستا سو پر وړاندې محمد آغا د غنو نورو افغانانو په چیر د پلازمينه په سړکونو دی وی ګولې ډوړې په موندلو په سرګردانه دی محمد آغا بایی چې افغان ځواکونه د خلکو دمال او عزت ساتونکې دی دای بایی چې د افغان ځواکونو د کارو زیار قبل عادت زمينه برابر بشوي چې خپل کراچۍ وچلوي او یو ګولماړی پیدا کړي دای دا دی افغان ځواکونو د منحلولو په حق له طالبانو د وختنی سره مخالف دی مشه دغه مینه موش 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 ما ا منه دا وځه د مزالمه نغره دا دوزه نغره ما مرګ غريم کښې غشت نه میتړم دیګ محمد علي زینتي کبانډ پلوري دای وای چې افغان ځو کنه ول اسکاله لداسه ډلې یعنی طالبانو سره په جګړه بوختی چې په باور ملي ازګتون ته پام نکوي کار خو په کولن ا طالب کده بشور خوبه ست کار که مهمه نه ګره او شار خوب چراس او شرط چې امریکا قبول کنه معلومه ست چې امریکا کوي طالبان جوړاست او مي خو کې کابل هم برښون تسلیم کنن خلاص دیگه ګلم مو شما جام میشه په یوه صورت باید ملت ته مو با ملت ته مو دولت ته مو نظام مو یې قبول نکنه کې وا سلا را برښبانو خدای خالص علا کنه انم یک یا... نیرو امنیت کې نه وشه د غراس د موچی وای چې افغان ځواکونو د وسلوال طالبانو بریډونه ته ټټر سپړکړی او باید ستاینه او ملتړی وشي. ګونه البته وطن خوش ندارنه دا کې نیروی هم یې تر خوش ندارنه. اولای مثلا نج یو جنگ مې چې مصداق کونیم پولیسه. اگر پولیس نه باشه دا <تصفح> نه پر دغه خوشاله مېشه. افغانستان کې د طالبانو د وکمنې لړنګې دور او ورسته د افغان پوه ځبنسټ کې هدل شو چې لډې روخړې او استډیا ورسته د باد امنیتي چارو سمبلولته او غوړ کړې ده دوی هر ورسته په جګړه کې وجل کېږي افغان ولسمشر ویلي چې واځي په تیر او څلورو کلونو کې 5 سال ويزه افغان سرتیر وجل شوی دی هرګنه د استدرازی به ساختاری اردو ملی امنیتي ملی او پولیس ملی افغانستان به منزور از مهلال نیرو خیانت بزورګ او تاریخي او نابخشودني لپاره افغانستان او لپاره مردم افغانستان ده د په دسيال کې د چ طالب بسازي شیر محمد عباس تنګزی ویلي چې افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو وټلو ورسته به افغان پاو حمله من ډول شي د Taliban په پردی دري ز او د پوري تړلو اخبارګونو باندې تمکيو را سره په سول استودیو کې همدا شې بعد حزب اسلامي د رهبرۍ شورا غړی همایون جریر صاحب موجود ده آقای جریر خیلی خوش آمدین تشکر میکنیم دعوت ما رو پذیرفتین حالا حزب اسلامی هم من یک حزب سیاسی فعال افغانستان از چند دهه و همچنان قبلا یک گروه مسلح علیه نظام می جنگید و حالا خوشبختانه در چارچوب صلح افغانستان در حال حرکت است موقف شما با طالبان متفاوت است در این مورد که باید اردوی افغانستان منحل گردد آن چیزی که بسیاری ها به یک رویا میپندارند که گویا طالبان از کسی دیگر هدایت گرفته باشند بسیار تشکر از شما صلح یک ضرورت مبرم مردم ماست که به صورت اساسی همه مردم افغانستان خواستار صلح هستند حزب اسلامی افغانستان هم از هر تلاشی که زمینه را برای صلح آماده کنه استقبال میکنه بلی مردم ما خواهان صلح هستند یک صلحی که برای ما رفاه امنیت و ثبات سیاسی به بار بیاره حزب اسلامی افغانستان مثل همه مردم ما مردم ما طرفدار یک ساختار سیاسی دموکراتیک بر مبنای آموزه های اسلامی است ما قطعا طرف داره از این نیستیم که در نتیجه صلح نظام سیاسی کشور تغییرات جدی داشته باشد و هیچ صورتی انحلال اردو و نیروهای امنیتی را مناسب نمیدانیم این را ساده انگاری حساب میکنیم و به نظر ما صلح باید در نتیجه یک مذاکرات بین الافغانی میان دولت افغانستان، طالبا و جناهای مهم سیاسی کشور به وجود بیاید و به گونه که همه مردم راضی باشند و در نتیجه از او ما رفاه و سعادت اجتماعی در کشور داشته باشن. خب حالا انگیزه طالبان با خصوص آقای ستانگزای من هست نماینده طالبان در گفتمان ایجاد شده چند ماه بین ایالات متحده آمریکا و طالبان چرا باید به انگیزی بپردازد که گویا اردوی افغانستان را میخواین منحل بسازند؟ بله اونا گفتن که در صورتی که اونا مذاکراتشان موفق شد و بیان به داخل افغانستان اردو را منحل خود ساختن و در رابطه با نظام سیاسی کشور هم علما تصمیم خواد گرفتن اما باید آقای ستانکزای جواب بده ولی که به چه انگیزه های بحث هم کرده ولی آنچه که مردم مربوط به مردم افغانستان است و مربوط به مواضع حزب است حزب معتقد است که اردو و, و نیروهای امنیتی باید با کمال قوتش وجود داشته باشه تمامیت اردی افغانستان منافع اولیای افغانستان نظام سیاسی دموکراتیک کشور باید وجود داشته باشه ما باید صلح داشته باشیم تمام جناهای سیاسی در این صلح حضور داشته باشند صلحی که عرض کردم برای ما رفاه امنیت و ثبات بیاره صلحی نباشه که آغاز یک جنگ و ناامنی دیگه باشه و بدون شک در این مورد اردو یک رول خیلی مهم ایفا میکنه اگر ما برگردیم به موقف طالبان که گویا این کار شود یعنی اردوی وجود نداشته باشه که حالا ما طی 18 سال داشتیم در افغانستان و فعلا هم داره بدیل فکر میکنین در این مورد طالبان دارن و یا یک فرمایش بیرونی فکر میکنین یا هم چیزی است که اونا فقط من حیث یک و لجاجت میخواین این مورد نشان بتن چقدر سیاسی است این فکرشان و چقدر شما منطقی فکر میکنید؟ هر گروه حق داره نظرات سیاسی خود داشته باشه ولی واقعیتی است که اگر گروهی خواسته باشه حکومت خود را بسازه و تنهایی و یا ای که به فکر حاکمیت مطلقه گروه خودش باشه ای بازم صلح نیست آغاز یک جنگ طولانی است که دوباره جز ناامنی و خونریزی و مردم ما و ارمغانی نخواهد داشت و این خاطر ما پیشنهاد ما است که باید تحریک اسلامی طالبان به عنوان یک گروه سیاسی و مسلح کشور با منافع اولیای کشور پابند باشند نظام سیاسی دموکراتیک مبتنی بر انتخاباتی که برگرفته از آموزه های اسلامی باشه تایید کنه اگر احتمالا در نظر بگیریم که پیشرفت های احتمالی دیگر که روی میز صحنه سیاسی افغانستان به وجود میه طالبان هنوز هم پا بر جامان بر انحلال اردوی ملی افغانستان فکر میکنین این یک امر مستقلانه طالبان است و یا یک فرمایشی است خارجی البته نباید فراموش کنیم یک بار برگردیم به 19 سالهای 1980 تا 90 به هر صورت ما به شما اطمینان میتونم که هیچ امکان نداره که حکومتی به خواست یک جناح ولو طالبان بیه باشه در افغانستان به وجود مردم افغانستان اجازه نخواهند داد که منافع اولیای کشور نظام ها نیروهای امنیتی اردو و ساختار دموکراتی که نظام سیاسی کشور تغییرات بسیار اساسی و جدی داشته باشه بله قوه اجراییه و اداره سیاسی کشور اگر تغییراتی داشته باشه حکومت موقت بیایه او هم در صورتی که صلح در افغانستان فقط و فقط مربوط باشه به ای که حکومت موقت بیاید و راه غیر از این وجود نداشته باشه در اون صورت باز امکان داره که مردم طرفدار یک حکومت نگرانی باشن که او حکومت وظیفش ورگزاری انتخابات آزاد و مستقل باشه و ای هم که پروسه صلح تکمیل کنه و ای حکومت بوری هم پیشنهاد دیدگاه اکثریت مردم و است که باید یک مدت کوتاهی داشته باشه انگیزه حزب اسلامی در این مورد که طالبان با این چنین موقف روی صحنه بالاخره با موقف پردازی بپردازند چی فکر میکنن چرا طالبان تا این حد پیش میرن که حتی میخواین انحلال اردو مطرح باشه؟ هر کس حق داره موقف خود اعلان بکنه ولی مهم است که آیا بالاخره فیصله مردم افغانستان چیست؟ من کردم که چیزایی که مردم افغانستان با او دست یافتند به هیچ صورتی از دست نمیتن در این کشور انتخابات باید فیصله کنه که نظام سیاسی ای کش آینده ای کشور از آنی کی و چگون نباشه آن چیزی که تطابق داره با سالهای 1980 تا سال 1990 فکر میکنین که یک بار دیگر ما با تکرار سناریوی همان گذشته میریم یا چگونه؟ با هر صورت اگر صلح در نتیجه یک مذاکرات بین الافغانی نباشه اگر صلح عمیق و مطابق آرا و نظرات همه ملت و خواستای ملت نباشه و گویا بر مبنای توافق یک گروه با ایالات متحده آمریکا صلح در افغانستان شکل بگیره بدون شک او صلح نخواهد بود و مشکلات زیادی خواهد داشت و, و حالا چگونه ارزیابی میکنید تا فعلا چگونه پیش رفته این پروسه فعلا از دید ما اقداماتی که شده یک انکشاف مثبت است قدم های اولی برداشته شده مثلا کدام موارد شما مثبت تلقی میکنید عرض بکنم اجازه بدین قدم های اولی برداشته شده ولی از دید ما زمانی پروسه صلح تکمیل میشه و بخش اصلیش آغاز میشه که مذاکرات بین الافغانی برگزار شود مذاکرات بین الافغانی هم آن چی نیست که در مسکو قرار است برگزار شود مذاکرات بین الافغانی باید مذاکراتی باشه که در او جناهای اصلی قضیه افغانستان جناهای داخلی قضیه حضور داشته باشند یک به با یک توافقی که طرف قبول همه مردم باشه به او توافق برسند در غیر از او اگر یک جناه یا دو جناه بیرون باشه از فیصله او فیصله در افغانستان صلح نخواهد آورد نخست کدام نکات که تا حالا شما فکر میکنین به شکل مثبت در آمده از این پروسه در مورد در پیوان به صلح افغانستان مهم است نکات مثبت چی بود؟ تا فیلن آن چی شده توافقاتی است که گویا روی یک چوکات صلح بین ایالات متحده آمریکا و طالبان انجام شده نیروهای یا پذیرفتن که در نتیجه یک توافق و آتش بس طولانی نیروهای خود به تدریج خارج بکنند این بخشش مثبت است طالبان پذیرفتن که آتش بس رعایت بکنند و بحث های دیگر همچنان روی یک نظام سیاسی با افغان ها به بحث بشینند اما ولی این مقدمه کار است از دید ما طالب ها میتونن با امریکای ها بشینند بارها هم بشینند مشکلات خود حل کنند اما طالب در داخل افغانستان با عذاب و جناح های دیگه هم مشکل دارند و این خاطر بازم تکرار میکنم نقطه اساسی برگزاری مذاکرات بین الافغانی است که دولت یک بخش مهمش باشه اعضاب سیاسی افغانستان و طالبا بشینن و یک فیصله دقیقا. برسن دقیقا سوال بعدی من آقای جریر همین جا بود که طالبان تا حال پافشاری داره با اینکه تا آخر حل و یا نتیجه پروسه سل آنها با دولت افغانستان نخواهند نشست چیزی که بسیار با سراحت گفتن حالا دولت افغانستان چرا باید بر اینا قابل توجه نباشه و چرا هنوز هم با دولت افغانستان مشکل داشته باشه و بعد از آن انحلال اردو یک اصل مهمی است یعنی طالبان در کل میخواه امارات اسلامی به وجود بیاید در غیر آن با هیچ تعمل موافق نخواهند بود یا چی ببینید مشکل اساسی افغانها در گذشته همیست بوده که گروه های سیاسی ما تمامیت خواه بودن تو به نظر میرسه که تاریخ اسلامی طالبان هنوز هم تمامیت خواست و هیچ توجهی و مشکلات جاری کشور نداره. دولت افغانستان دولت افغانستان است. شاید مشکلاتی داشته باشد، شاید ناکامیایی داشته باشه ولی دولت است. بدون دولت، بدون احزاب سیاسی ده بارم، صد بارم طالبان و آمریکایی‌ها بیشینن، ما شاهد صلح پایدار در افغانستان نخواهیم بود. صلح باید توسط افغان ها بیاید و فیصله افغان ها بیاید زمانتش هم باید افغان ها بکنند و زمانت زمانی شکل میگیره که جناهای اصلی مطرح در قضیه از روند صلح راضی باشند هر جنایی که نادیده گرفته شود او دوباره میتونه مشکلی ایجاد کنه و دوباره هم داستان سابقه تکرار خواهد شد و ما ناامنی ما را دوباره خواهیم داشت آرزوی مردم افغانستان نیست که ناامنی و جنگ برای همیش پایان کنه و پایان پیدا کنه بعد از چهل سال ما یک صلح پایدار و دوامدار داشته باشیم ولی از مردم به یک صلح دوامدار فکر میکنند نه به یک صلح موقتی که بعد از چند وقت دوباره ناامنی از سر حالا هستن. یک مسئله کلمه خیلی شیرین برای مردم افغانستان صلح هست یک مساله که حالا بسیاری ها روی آن تحلیل میکنند کنند تسلیمی دولت با طالبان از سوی ایالات متحده امریکا است مسئله دومی که تحلیل می شود مورد تمرکز بیشتر است این است که امریکا خواسته هایی داره که باید با طالبان روی آن توافق بکنند که یکی از آن این است که باید در افغانستان پایگاه ایجاد کنه و مسائل دیگر در اینجا طرف هایی که شما اشاره دارن و بسیاری ها تاکید کردن که باید پروسه صلح بر رهبری و مالکیت افغان ها باشد تا حال این چنینی نبوده حالا اگر ما یک طرف افغان فکر کنیم طالبان و بسیاری ها فکر میکنه که نفوذ پاکستان حالا در این مورد چگونه میشه که انحلال اردو به وجود میاد چه فکر میکنین واقعا ما به رویای خواستنی مردم افغانستان صلح از طریق مذاکرات بین الافغانی خواهیم رسید و این تا آخر دنبال خواهد شد یا نه نهایتا تصمیم باید امریکا و طالبان بگیره اگر امریکا رفتار صلح پایدار در افغانستان باشد و اگر طالبان به صلح فکر میکنند نه به همه قدرت و کشورهای زیدخل در قضیه افغانستان همه باید به یک مذاکرات بین الافغانی تن بدهند. ما تکرار میکنم بدون مذاکرات بین الافغانی ما صلحی نخواهیم داشت ولی شما فرمودین بیشتر که طالبان طرفدار از ایستن که امارت اسلامی رو دوباره احیا کنن مردم افغانستان مسلمان هستند یک نظام اسلامی دموکراتیک مبتنی و آموزه های دینی میخواهند مردم افغانستان طرفدار انتخابات هستند. مردم افغانستان طرفدار از هستن که یک سیستم سیاسی که مبتنی بر اراده مردم باشه باید داشته باشه بسیار مذرت میخوایم آخرین سوال و آقای جری صحبت شما را ما قطع میکنم مذرت اینجا اگر مطرح این بود که به مردم افغانستان به سرنوشت افغانستان چه خوب است مسئله جدایی است حالا مسئله بسیاری ها به این انتقاد است که ایالات متحده, متحده امریکا با منافع خود بالاخره متحد است و در این مورد با طالبان آن چیزی که مربوط منافع ایالات متحده امریکا بود با توافق خواهد رسید شما میپذیرین که مردم افغانستان احزاب بخصوص حزب اسلامی نظراتشان را ش... خواهد کسی شنید یا نه؟ نیست که طالبان با حالات متحده امریکا فیصله کنن و او فیصله در افغانستان مردی اجرا باشه نه فیصله خواد بود بین ایالات متحده و امریکا فیصله در افغانستان عملی خواد شد که در او دولت افغانستان و تمام جناها و احزاب مهم سیاسی کشور مطرح و راضی باشه بسیار زیاد تشکر می ده در حزب اسلامی در رهبری شورا غره اگله همایون جریر راسره په دې بحث کې د سولې په دویمه او روستېن می کې هم راځو د سولې په نور ورخنو ډونلډ ترامپ وایي چې دوی لافغانستان څخه د خپل ځواکونو پر وېستلو باندې ډېر تمرکز کوي او هغه څه چې د عراق مسلې ته دوی اشاره کوي دوی یو یوا ډې جوړ کړی ډېر مسمره ده نوبيات پر دې تر شاته دې بیرته راګرځو بیا هم د سولې دویم پړاو ته ورزو چیرې چې یو ځل بیا هم د امریکا ولسمشر ډانل ټرمپ او روسي سرګندونو سم کیغو هغه افغانستان څخه د خپل ځواکونو ایستلو ته بيړه لري لې ان بي سي ټلویزیوني چینل سره په روسي خبرو کې ویلي دي په افغانستان کې په کم شمیر استخباراتي سرتيري پرېګدي خو په اينه ترا هغه فعالیتونه بل همدې زیات ساری په اینه حال کې هغه یو بل خورا عجیب خبره کوي کله چې وضعیت بیرته خرابيږي نو خاې دوی بیرته افغانستان ته راوګرځي په دا سيال کې چې د تیلو اتیرو اطلس کلنو په وګدو کې دلته په افغانستان کو د ډیرو اداري واحدونو د حکومت او نظام بنسټونه حاغڅ دي چې همدا اوس نه تر پوښتنه اعلان دي په سر کې پامکړې ريپورت د سولې خاودان په دی باور دی چې د سولې لپاره توفق فرصت طالبان غوړي نوې نظام جوړ کړي خو له هم معلومه نه ده ته طالبان له خوا په جوړیدونکو نظام کې به د حقونه دیموکراتي او بشري حقونه چډولوي د ولسمشیزو ټاکنو احتمالي کاندید شایده محمد عبدلي وای چې ک طالبان د نوي نظام په جوړولو ټینګار وکړي نو دا به افغانانو سره د غوي خاره دخمني وي خدای ناخوسه به فاجعه وروبرون شوو امیدوار به یې سم کې امروز ای پروسه سوله کې پرسي ملياست مليشوا افغانان بعد د داخلي کشور بعد با هم متفق شون سرک میکانیزم ملي تفهم وکون د په هن وزارت په خوانه امراستیال بای چې د نظام په جوړه کې د کادرونو او مسلکي کسانو ونده مهمه ده <تصفح> تمام احزاب افغانستان اگر جمع شه او بو شمول طالبان با اساس حزب پودن کادرې ی اک وزارت ته پوره کاده نه می دانې چې وزارت معرفه افغانستان وي وخت شما می خويند ي اک کادر په اساس شايستگي او لياقت مقرر کين دوه با شما مي فهمين كې کادر د افغانستان وجود داره نه در تر اوسه وسلووال طالبان لا افغان حکومت سره خبره ته نه دي حاضر شوی او د سولې خبري ال امریکا سره فایل کړيدي دا ونس ورکونه د مونږه لکیدو په حق له طالبانو د ریستا غنو افغانانو غبرګون خو دلای او دغه دی نظریه مخالفت کړي بیت سول راسي سول ک په هر قیمتي خو په هر قیمته نه لکه په څون وخت کې مشکورباني ور کړيدي ما په خاطر کې سول خاصه بشم حاضر نېستیم په هر قیمتي و را بخایم و نا میتونیم تمام گذشته کی افغانستان داره و تاریخ کی افغانستان داره را و را به خاطر کی بعضی کسایی کی صلاحدستون یا مخالفین دولت ما بیاین تمام هو ارزشهای حقوقی و بین‌المللی کی حق هر شروند است ما ور زیر پای بگذارین باید به با طالبان همونګه توجه کړسکه مردم افغانستان 2 طرفان هم خو اردو خو طالب ول څه افغان ولادي ورګه و باید بو با نرسګه فکر کسه چون بزار مسلمان مېز بر, بر کشیک نو حق ولادي ونه د نظر خواندان وایي ک طالبان د زور ل لارې په خلکو خپل غختنی تحمل کړي نو سر له اوسه اله افغان حکومت سره د سولې خبرې بایللي او هیڅ کټه پتر لاس نه کړي هم دې مسله بیا هم تم کې ګواس پکور سره په استودیو کې همدار شي بعد کابل ولایتي شورا په خوانې غړي خاطرې څارنې او ترڅنګ د سیاسي چارو فعال د افغانستان د حکومت د اطلاتو ورسنې مرکز رئیس البته په خوانې رئیس او ترڅنګ په قطر کې د افغانان په خوانی مستشار صفات الله صفایرسر په استودیو کې تاسو ورته ډیر خره غلا سم ډیره زیاته ونه کو چیز مګبل نه منلي صفای صاحب ترامپ سوای د ترامپ لید لوري د د سرګندونې څومره مسلکی بولې په دا سال کې چې په افغانستان کې د راتلون کې نظام او پټوله کې د افغانستان د سرنويشت مسله هغه څه ده چې په کور دننه پاړه ډیر اندېخنی جدي شي وي بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته محترم ولیدونکو ته وعلیکم السلام ز ما په باور باندې البته د سولي موضوع په افغانستان کې د ټرمپ څرګندونې د خي امریکا په لوړه کچه باندې خېل د افغان سولي موضوع کې هغه څه چې په واخیرو کې د خلیل زاده او د طالبان ترمنس په قطر کې اقلن یو سیاسي بمبس چې ول اسکالې دوام وکړي یا ډېر د ول اسکار نه چاغه د مستقیم سیاسي ډیالوګ نشته د افغان ستونزې د طرفونو ترمنس البته د یو لوی ستونزې او چاغه وس مات شوی دی د دغه خبر نورست یوه سیاسي او ډیپلوماټیک پیشرفت شوی دی په دې برخه کې هم دغه پیشرفت معمول شاید د امریکایانو له نظره ډیر تشويقونکې وي او هم د طالبانو له نظره شاید ډیر تشويقونکې وي دواړه اړخونه په سولې کې بخپلو خبرو کې په پیشرفت نه بحث کوي او همچنان د مهمو مسایلو باندې دوی د بحث نه خبره کوي البته هغه څه چې موج افغانستان خلکو او د افغانستان لوري د افغان لوري پورې مهمه ده هغه دا ده چې موج باید پوي سوچي دغه اول پدی پوي شو چې دا لومړی قدم دی یعنی د سولې خبرې په ډېر ابتدایي مراحل او کې عملی برخه په ډېر ابتدایي مراحل او کې قرار لري او زموږ ټول سیاسي قشر په شمول د حکومت باید د سر د یو مثبت اړخ نه د تعامل ظرفیت او توان پیدا کړي او خو ځینې ځینې بیا صفای ځینې بیا اندېښنه لري د تل د تعامل مسله د افغاني مالکیت او د افغاني رهبريت مسله تر اوسه پورې مطرح نه ده او ډېر په دې اکل اندېښمن دي طالبان نن د مليور د انحلال خبري کوي هلته امریکایي لوري سره په جینو نورو مسایلو باندې بحث کیږي د امریکا د اډو پر سر د توافق په حق تحلیل نه کیږي په ټول تطکو نن د افغانستان د خلکو حکومت او نظام بقا مهمه ده کنه د طالبانو د راتګ د دوی د سیاسي فعالیت سرهنګواله او امریکا ګټه ښه دواړه مهمه دي هم د افغانستان د نظام بقا مهمه ده او هم سولې مهمه ده او طبيعتا مشكله د سولې لپاره کار کوي یا د سولې سیاست موږ ورکوړی دا وسنۍ سیاست نه دی کلونه کیږي چې افغان لوري د سولې د سیاست په برخه کې واځي موخف لري هغه دا دی چې او همچنان سیمه او نړۍ وستي ته متقاعده سوي دی چې افغان ستونزې د نظامی حل لار نه لري او باید سولې حل لار ورته ولټول شي ز ډیرې پردغي سرګندونوبان د قضاوت نکومه البته دا کېدل شي چې د باور فزاته تاوان ورسي او بل خصوص چې طالبان د سرګندونې کړی دي اما مهمه دا ده چې مشت خودغه سرګند دا ولې د منلو ندي استاذ خبره صافه سي پکارې چې تاسو ډېر خوشبينه یا زه خوشبينه ټکی چری په لاندې فکر راغوم زه ګورم په یو سياسي پروسه باندې باور لرم هغه دا ده چې او داسې باور لرم چې موږ باید مسؤلانه برخرد وکړو د سوري موضوع سره دا یو زموجي ملي موضوع ده او افغانان حکومت سیاسي قشر ټول خو د یو ځشکی دي اصلا په دې چوکات کې ډېر په دې باور دخل دخل دي. دي طالبان د دولت سره خبرو ته حاضر نه دي په تاسې درېدل کې ډونلډ ټرمپ ته د اورسم شرغني لیگ د غبلنه او بیا ورسره لیدل د ټولو رد جواب څه کوي یو وخت چې طالبان د امریکایانو سره هم خبرو کوولو ته حاضر نه وو ولې ها سر شو یو وخت امریکایان هم طالبانو سره خبرو ته حاضر نه وو په نظامی حال لار باندې باور درلود نو مشخه د خو یوګده پروسه ده تی پروسه کې ګوري هم صبر هوشیله او هم د مدیریت فن دا ډیر مهم دي زموږ لپاره موږ باید ګور ډیر مسؤلان دي موضوع سره برخرد کو خوش باور هم باید ووسیګو ولې پای نه وخت مهتات هم باید ووسیګو زر اعظم د موضوع ته ګوري دا هر څه د افغاني ډیالوګ نه مخکې ممکن دی هر ډول سختي سرګندونی د هر طرف نه ممکن دی مش هم دلته په کابل کې د استیری لرو چې شاید د سولې په وړاندې سختي سرګندونی وکي <تصفح> هم دغه سي طالبانو کې هم باید شاید دغه سي کړی وی چې ممکن د یو حل لار افغاني حل لار وي اغه په مخکې معنی ایجاد کی یعنی هغه هم شاید په یو واز باندې وي ولی هغه سم مهمه دي په دې بنهغه په دې مرحله کې هغه دا دی چې مش مسؤلانه برخو ځکو من دغه توان او ظرفیت پیدا کو افغانان د یو سياسي سي اف پلیټفورم لاندې بای د مليګا ته د محور نه د سوله موضوع سره برخردونکی کغه سیاسي قوتونه لري حق او کغه حکومت ته د حکومت په برخه کې د موقيف په برخه کې هغه وسه پوری غونګ دی مبهم دی تر اوسه پوری واضح پیغام موجود نه لري ستونزې چیرته ده طالبانو وار... په ډیر صراحت سره صراح ولي صافي شب سا... چې موګ با د سوله پروسه د اوسني حکومت پښتون کې خو د پخوانيو سیاسي نو د حكومتي چارواکو حزبونو او نور سره مخ کیږي <سؤال> <سؤال> دولات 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 و سني حکومت دولت سره خبر نه کو دغه طالبانو ډیر سري د درې حکومت فرق لري هميش ګوره یو یو شی باید افغان ولسمری پوي شي او مش اطباب باید پوي سو هیڅ څوک اماده ندي چې د سولې په مذاکراتو کې د ولسکالو لاس ترول نه هغه لاس ترول نه چې هغه ملي درایه زموږ نه هدوندي زموږ امنیتي نظام د زموږ جمهورې اسلامي دی دا مسائل هیڅ څوک عمادنی ری کاغه د حکومت نه بیرون هم دی سیاسي شخصیتونه او کاغه حکومت هم دی باید عمادنه ووسیږي او نه بایدې ته زه فکر کوم د ايده جدا باستي ولی ګورې د هر څنه مخکمن تر اوسه افغاني بحث نه داخله سوی دی مرحله کې زماله نظر مهمه موضوع ده چې کталиب دی او افغانان یو حکومت دی دا، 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 دا و هر څومره زره چې ممکنه وي باید من مق... افغاني ډيالوګ ته نووزو دلته بیا د قیمت موضوع مطرح کیږي دا د مم... زړه د تکمیلو فقره دلته د قیمت موضوع مطرح کیږي موږ د مهم بعضو تصاوير تر اګرځم چې د بین الاقوامی تفاهم روغ جوړ او مذاکرات او ډاول سره د خلک په ډیاړه بیلابیل تعبیرونه لري په دې اړه تکمیل کوو پټوله کې افغانستان کې د خځو حقونه د مدني ټولنې لاسراوډنه او د افغانستان اطلس کلن مزل او مصیر هغه څه چې اوس ډیران ویني په اړه موږ سکه یي تاسو ان ویني هم شته ځکه د طالبانو پر وړاندې د حکومت د حکومت حکومتونو له خوا د مذاکرات ور پرانستې پرې کې او تر نه نه پوري خو طالبان اوس وایي حکومت سره نغږيغو دولت سره پټوله کې نغږيغو ان دښنه لري په دې مواردو کې چې ډیر مسائل هم ترخوا ور وړاندې وخت یار کې واقعي

ماپه واره واره پاسته پا په هغه بحثونه کې سسره په با میزبانی پر دغه میزبانی ویل د تر هغه وخت پرې چې د سولې خبریاتري ابتدا بینال افغاني و نووسي او هر هغه غونډه چې د سولې په برخې کې کی ترسره کیږي ک هغه د هیوات په دننه ووسي ک هغه هم په نورو خلیجی او یا هم نورو هیوادونو کې ترسره کیږي تر هغه وخت پرې چې افغانانو ته مهوري ونده ورن کړل سي حغه څنګه فکر کوم چې هغه به د سولي وهڅومسی ځکه د خاورې د افغانانو یو د <coughs> افغانانو ترمنځ د سولي او مذاکراتو مسله ده د سې شې مې کوراست خای په ماسکو کې د ناصي شاهدانو سو چیرې چې چه د پخوانی حکومت چارواکي بلل شوی د دین او نورو سیاسي چیرو یادونه کیږي حتی محمد محقق د اجرایی ریاست مرسیال چې مجلس مشر لاندې ګوخه کړای بللای دی هغه هم په دغه لاس کې بلل شوی ډېر نور سیاسي نوم طالبانو اساس زی هم دا هم بین العل افغانی لړۍ دا خو هغه څه چې وځه با حلاندي ل بین العل افغانی لړۍ کې د دولت او بیا پاغي کې د نن د حکومت تشکیل او د دوی نګړون دا د وینې وړ مسأله ده د پردی باندې بحث خو بیا هم غوړم لمړی پخټنه حل شي چې ستاسو انده <متحدث> هیڅ تاسو دې مورید <متحدث> کې چډیر مسایل <متحدث> نه روخانه کی مذاکرات امریکا او طالبان ترمن دغه مسایل ټول تاسو ته شریکوم کوري دا کوم کسان چې اوس دعوت سی وي دتي در مخه <متحدث> کې اونې کې ورسو وګورو افغان حکومت د په قطر کې ناستر حاضر نه سول ک په ابو ظبي کې حاضر نه سول چې طالبان د افغان لور سرکښينه کچی رزمور د حسني حکومت وړ رتبه چاروا کې زید د دې سره حاضر کیږي اي دا سول خبرياتره ده ک دا بیا همي په ټه ماموله ده وسره زید او سنید کوم تیری چی نن ورځ داوت سی ودی او زی په روسیا کې سرکښيني آی تر پرونو صفرمور زه دي شالت کراوس پنو تاسو وکړو دی خپل کې سره جنگ و تې خپل کې سر نشته و آی نن رس کوالي سي د ټولو افغانانو اساسین سیاسي ریپورتو ګوس اساسین دښنۍ دي راځو ماښام د کوالي سي د ټولو افغانانو باندې کې وکي چې کور مورس د دې شاهد و زنه غواړم مشخص نو وختم ولی داغه چیرې و چې افغانستان دغه تباہی ته ورسوي ولی مورس ډېر سره کچې تفاهم ته ګور کپا په هر شکل نور موارد تر اگرزو حساب سه سبلاند جواب دی اخلا راځي اساسین دښنۍ مو ته دغه چیرې لسترور نه د اټول اسکا له لسترور نه مول ماځبلارې دغه چې مونږ افغانستان په نړیواله بنوپیژنده نن په ټول نړی کې د افغان بیرغ راپیشي دغه لاستراول نه بیا هم د خاور سر خاوري نسی ځکه ک امریکا راغله د کنډیوال ټولند هغوی د خپل شخصي منافع په خاطر پندل ترغله هغوی د افغانانو دغه مدله نه دی راغلی چې تراسي دي لپاره کار وکي کچیر عزیز موږ د سول لپاره کې دی خبرې کوي ک هاغه طالب لورتی دا ک موږ سول ته سرکښینو بیا هم د افغانانو کول ودن چې د سر رسول میسته سرکښینی ک دې کړني کڼ کړني نو موف به حاصله سول نوستر کې دی بیا هم اساس یو خبره اچې تاسو ولې شهداد سولې د لپاره حالې ځلې دي چې کی یو بل معاملات ارشاده د دې ترشا کې شی موارد دي چې په یو اداسې فضا کې دي چې ډېر نه پیپوي غوړې اندېکنه مو څه ده په دغه ځینې ان حکومت د افغان حکومت ته په دغه خبراتوره کې محورې رور ول نکرې په دې کې سل په سولې کې ځپتي په او یو تاسو فکر کوئ چې د خځو د حقوقو مدافع او په افغانستان کې د اتلسکلون را سره ولړ نو مدافع حکومت دی باید حکومت او اوس په حال حکومت ځکه دا غاتیر لاسرول دی هیڅ کړی دی لا هم پرمختګ ورکی کچیر هغه سیریز تر پرونو پر, پر ناکامي وي او خلک د هغه څخه متنفر دي هغه سیریزي د افغانانو سره د افغانانو پاستازولي هڅه خبري کوي لکه دا پلاوی چوس ټاکل سوي دي چروا او ځل هغه مشخص نوم واخله معلوم ټول افغانان ته معلومه دي چې دغه سیریزي چې د افغانستان دغه تیرو ولسکاله مخکي افغانستان د دې لاسرول Yeah, دا جره but... پوښتنه لاند پوښتنه لان ځواب په دې راکړي چې اوس حکومت تاسو خپل مدافع ګوري د یو خزينې فعال په توګه یعنی که حکومت نو وسینو تاسو اندې خنه ده چې بیا به د تاخو نه و ما سره حکومت نه دی ګورځل د امه دني ټولنې دی دلته عام وګړي دي دلته حکومت دی دلته د احزاب دي د سیاسي تیری کوم حکومت په خپله نظر اتکړي تر اوسه سريحان حساب کوي چې دو امه دني ټولنې سره نه ګوري نور کسانو سره نه ګوري فعالینو سره نه ګوري د خزو پاخونو او دیوالې دروځي تر اوسه درې اعتراف کوي دی ولی نه دی د افغان حلوري مخکې د دې چې د خبري هتر پلس ولسمش غني په دغه باندې وتونل په قره دیور طويل چې زه پراته د کوم قائد شاته سولې می خبراتور تک شنو نم ده سره خو غوي نه مني دی خو خو ور فلمس پېت راګر جو اضافه سره خو خر له صفایسه ستاسو تعبیر او تفسیر لا بین الافغانیه د افغانانو ترمنځ د سولې د مذاکرات او تڅد یعني حتممن باید حکومتي اړخ پکشتون ولري کوي د کوم اسلمخي باید حکومت حتممن پکی وي بوري خو حالت دا و حکومت په مشري باندې په مالکیت باندې دغه مذاکرات مخه تطللوي ولی حکومت ونټواني د هم باید ووي چې د یو وسې افغاني سياسي پلاتفورم د ادرسنه هم نه لیته هم خپل شریکانو ته هم سي مته او هم طالب ته د قنادت ورکه چې دوی سره منهیز دی یوازيني طرف مذاکرات وک داس موږ د ټول وغشتنه و چې باید دا شوي وس بخومن په دغه وضعیت کېنیو نو چې نه یو آی موش چې اصل دی هغه سوله ده او د سولې هتی دی دغه نوې فرصت چې ایجاد شوی ده آی موجه ماندی چې دا د لاس ورکو نه بل ته باید ان احتاف موجود وي هغه هم په بدی ته طرف کې موجود وي هغه هم د طالب په طرف کې باید موجود وي زما په نظر باندې ګوري ز پر دې باندې باوریم چې اوس هم فرصت تیر نه دی یو دمو موضوع باید دمنز نه وو چې څوک په مسکو کې کشینی او څوک په بلزو کې کشینی دا د اغه څوک چل تکشینی کم وطن دوست دی دلته چې څوک نکینی اغه ډیر وطن دوست دی زه فکر کوم د افغانانو په وطن دوستی د د د بای شک ونې شي اغه که سیاسي احزاب دي اغه که په خاني چارواکي دي او کاغه وسنۍ حکومت دی من ټول وطن دوست دی من ټول د وطني محور نه باید د سولې موضوع ته ورداخل شو اما اما دلته یو سنځښت اغه شروع دی دا غ بحث چې مونږ څه دلته ایجادو په دغه سي اولنۍ لمړۍ مرحله کې د سولې چې پیل سوی ده زه فکر کوم دا افغان سولې ته ډیر لوی تاوان رسوي شي په وګت مهال کې دا سول تأخير کولای شي دا سول متضرره کولای شي ولي ودرولای نسی ز ز په دې باور يم چې موجبیت مسولانه برخوره وکړي کاغه حکومت ته کاغه ز مش سياسي قشر دی د افغانستان دا دا, دا دا هڅ دا ستونزه نه زه غي چې د طالب سره په مسکو کې افغاني قشر کې نهسته دا قیدلای شي چې یو افغاني ډیالوګ دقیقاً و... په خپله هم دې ذکر سره فایسب چې طالب چا سره کېنی په افغانانو سره کېنی په اړه کې کېنی دا جلا مسله ده طالب وایي ځله دولت سره نه کېنم دا اساسي مسله ده کله چې موږ بحث په پر دې بینول افغاني اجنډا او مذاکراتوباندي دلته دولت نشټون او بیا بینول افغاني تشکیل ممکنه خبره ده د خوده دولت دنتو چددا کاربرایت کړای وي ولې تروسی نه دی کړای د دولت دند داوه دغه دا دغه دا دا سیاسي جریانونا یا بهیرونه اغه چې یې چې اوس فرض مثال د ماسکو کانفرنس ته زي او زه مطمئن يم چې هغهي په دنظام په دادرس نه غيغي نظام پر دی مانه د افغانین هډونو د ادرس نه بغيغي زه مطمئن يم چې هغهي په هیڅ وخت د اقدام نه کوي چې د افغانستان په ملي نه هډونو باندې یا د افغانستان د آینده سیاسي شکل د نظام باندې هغهي به هم د حقي موقيفنه دفاع کوي چې حکومت وي زه په دې مطمئن يم په دې باندې شاید سره دا او کني کوي بیا خو مزه او تاسو غلسي ګورو هغه به قزاوت کو ولې د وخت نه مخکې باید د زاورتونونه ونی شي دي نه باید یو سياسي بحث جات سچ په واقعي دي سچ په واقعي دي اوس رات سرګند شي بي هموي طالبوي دولت سره نه كنم خبره نه کوم دولت په निजामي قويه باندې د فشار زیاتولو باندې ټینګار کوي د دفاع وزارت وروسي سرګندونې خبرګاوله مجلس مشرغني توند غبرګونونه د وينه ما بينې په توګه دا ګندو مکټا ورته د وی په تفاهم نامې یا موافدې یا دونه ورته نور مسل هر اور زغپلې ویني یا دونه کې ډېر اساسي احساسات یم ده په تاسې او جرییان کې تاسو فکر کوئ حقه اصل چې تاسو ورته اشاره کوي اوس مطرح ده کنا موګ باید داسې اوسه منتظر وي چې ائیډیال وي ائیډیال اوس یو څه وجود لري نه وجود نه لري امده وجود چې موږ باید د واقعیتونو په درک یعنی هغه خپل داخلي واقعیتونه هم باید درکو خپل امنیتی ظرفیتونه هم باید درکو د جګړې د توان ظرفیت هم باید درکو زه فکر کوم په کافي اندازه باندې په افغانستان کې د جګړې سیاست نتیجه دا وچی شپږ سلوی غزر از مو امنیتی ځواکونه شاید ansible <تصفح> همدا ډول باندې مقابل لور ته ډیر لوی بشری تاوان ول څو پرېژد ول څو غوڅوکنه وچتای د دې پر ځای چې موش او وایو چې ول سومره متذرره شوی دی لا تر اوسه مودا بس نه دی ایجاد کړي زه فکر کوم چې موش په بد وضعیت کې وو اما دا پر دې معنی نه ده چې موش اصل پروسه هغه څه چې موش د ټولو غختنه ده هغه د افغان ول څوښتنه چې د سولې پروسه ده دې سره باید مسولانه برخوځو کو دې کې باید وځاحت راشي هغه هم د حکومت په موخف کې باید وضاحت موجود وي دغه سیاسي قشرو خپل وضاحت پرون فکر کوم د ویلامې د لارې ورک چې د دوی سرې کرخي او دوی چې په هغه ځبانه باید ټینګار بای وکړي هغه دوی وځای کړی او هغه چې د چاینن حکومت ا, آ, آ, آ دغه غښتنه کوي نو دلته سوال وځدایي چې مونږ څنګه تحریک ورکوي پروسه یا وبرخه د پروسه غره دا دغه مسله اخیره چې کوم چې صافي طالبان ترمنځ آیا بیرته ائیډیال حالت یا دلخوا حالت د ګرځیدو کوم آپشن انتخاب لارشته کنه یو شخصي سپتورز یو شخصي سپ دونالد ترامپي داره په ټوله کې افغانستان څخه خپل قوا او خروج ته ډېر لې والتيال لري وای چې په بيړه کې دي زلمي خليل زاد ته ډېر په دي باور دي همدامه ماموريت د دی دې لپاره ورکړ شوی چا د افغانستان قضيه او څډول رالاند کې د بهرنۍ ځواکونو په ځنګړې توګه د امریکایي ځواکونو د خروج لارې هواره شي او, دا دا او دلته دا دا داس دا دا تر دا یو ترامن سره شي چې نړیوال په ځنګړې توګه د امریکا ولسته د وخو دل شي چې موږ په بیسابقې توګه د هغه وسلوالت طالبانو سره چشپيتاو یا فیصدو خاورې تر کنټرول نه تفاهم تو رسیدو د افغانستان قضيه حل شو او یوازې تو نور موارد پات کې دغه ټول د ریځونه څنګه ځوی په امریکا کې د نننه ول باید جاج او اولخه تا خبره وکول خرم چی امریکا پر اطلن کې شلکلون نور کې هم نو زيد افغانستان ا دا به وخت څه پته کی ولي زه دا وایم چې شل کال راتلون کې چې په هم امریکا دلې او دغه مسایل به مور د افغانانو او دغه احساسات څخه ګټ اخلي یي کلمو د قوم په نامو باندې په جنگ سره شي کلمو د ما په نامو باندې کلمو د احزاب په نامو باندې ولي دی خپل پر مخ خو هغه څه چې سټاسو نظر ته په کټودلته کوټ کوسی بي سره ډونلډ ترامپ وایلی دی چې لدې جګري Taliban ستړي دي ټول سټډي دي یعنی په دې معنی چې موږ هم سټډیو ځات څنګه ماته ووبم یعنی د نګوزی کفاتې کی کا سټډي دي نو بیا خو د وټو آپشن پاتې یا ګردلته افغان امریکا د دې لپاره نه تیرغلی چې د افغانان سره په داسياسانې کووزی کله چې روسان رغل او په افغانستان کې امریکا په دې لټ کې و چې څنګه کم یو لار مسايده کی یا زمينه مسايده کی چې راسي په افغانستان کې حکومت سي تسوګر په دې ابتدایي خبراتوري کې دا څلور اړيډ د امریکایانو دلته د طالبان سره منل دي کچې واقعي ګومو ځې په دې کې دا خوري تازه ما <مازای> مساله ده دا چې د امریکا متحده ایالاتو ځلمي خلیزات په مشهید امریکایي پلاوی ترمنځ د پرڅلورو اړه توافق شوی د حکومت ځای د سرچینو د مننې معلومات ورکړه دا سیاسي مسایل دی موستاس پدی کې د خيليو دغه مسایل دغه کوم ناش چې په ابو ظبي کې و سول پر دغه بن توافق سوي دي بل د عام مسلو او بری حکومت یا موقت حکومت چې هغه ولسمشل پسغره د وېل چې د حکومت نه منم او وقته هم اکثره افغانان هم په دې موافقه نه سره کوي تاسو خبرې لك تاسې کو اجازه راکې اساخسته یعنی غوړې دا وایي چې د ډونلډ ترامپ ادارې له طالبانو سره په قطر او ابوظبي کې د څو لړیو ناس په پایله کې پر دې توافق ته رسیدلی چې څلور ډې مو غواړو افغانستان کې طالبان هم منلي یعنی برڅه بیا هندسه ګرندکي یعنی طالبانو منه لیدا مساله بل شک چور سره منه لیدا ولید حکومت سره دیناسته نکري نه کچيري مشدلته حکومت بل ګور بل اپشن ورته لرو مشه کو بوري حکومت وګرو وکنه او بوري حکومتونو هغه تاریخچه د افغانستان کې راوس پنو هغه وکري مش لاند مثال ډاکټر سپناچ بوله حکومت کولسه هغه وخت کی هم د سازمانل ملل د خاص خوادې تشمن ورکلسې چې تاسې کوي دسي خبراتور زمينه مسايد دسي د پورې حکومت مراسي او تاسې په ډېر حمله ځکو سي په هلو ولیدو تاسې نه تاسې حساس حساس استلاتو کله چې د تاسې فکر کوي د امریکا تر ټولو غټ غوښتنه د چلورو اډو ده طالبان هم دا منلی د چلورو هېره هر هغه څه تاسې غوښتنه یې تاسې ان دیکھنے ده ګرمانانه ورکه یا دلته ګوري اندیشنه لته معنا ورکه د دلته او پورې حکومت مهمه مسله پاته ده هغه خپل شرایط پر و منله ولې دلته او پورې حکومت طالبان غوښتنه کړده کچیر موزه او پورې حکومت څر وو مې نو نه یا دلته کومه مشته جوړه نه ده, ده, ده بمي بمي دا خبرته دا فیصله دا صفه سپتاځ په دی اعلان کوي یو خګوري از زمان از اول خود د وبوري او د موقت حکومت موجود ده به تفکیک وشي بالکل متاسفانه په ام افکارو کې زموش داسي یو تصور ایجاد شوی دی چې موقت حکومت دا دی چې په وزارت دفاع کې به طالب راځي او چ لونګي به تړلي وزیر به مې عسكر به مې یو ډګروال به مې جنرال به مې دغسیب موامنه تی مليت ماغرزي دغسیب افغان ملکي ادارې ته ماغرزي <تصفح> او یو دغسیو تصور وسجاد سویي کوري دا بي تفکیک شي دا اوس د قانوني لحاظ نه کوم جوګورو دا وبوري حکومت نه دی موقت حکومت نه دی هغه څه چې د جنگ کې لري سره د امریکاي په سفارت کې مزا شوی دی د افغانستان د اساسي قانون پر بنسټ ایجاد شوی حکومت دی سیاسی نه حزنه مشروعیت لري دا حکومت مجمنه نه لري سیاسی اجريننه نه منلي نړی منلي ولیاغه څه چې قانوني اساسي موجوده هغه د حکومت هم مؤقت حکومت ته او مؤقت حالت ته مؤقت وزيئت يوه دغه موجوده یو رزو زموج افغانستان نه هادو نه دي زموج نظام شکل د جمهوریت اسلامي دی یو د کراکټرونو سیاسی دانچه تغییر او تبديل دی ګورې کسوله د قیمت وي زه فکر کوم چې د جمهور به هم د تامهشي چې د خپل واک او اقتدار من هيز د شخص په حفظ د نظام د افغانستان په حفظ د افغانستان د دولت او نهادونو باید د تامهشي د قیمت خو باید یو سړی پری کید افغانستان ګوره مونږ چې ووت سواله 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 کله چې قیمت تر ازي خبره چي لا تر اوسه د موضوع ته نه دراغلې زم ما پند زکه من تر اوسه پر طالبان سره افغانان کې ناستلی نه یو نه حکومت کې ناستلی نه نو نور افغانان کې ناستلی دا چې کله افغاني بحثی جات چې دا ډیره مهمه مرحله ده یعنی منتظر یاسته و... و... او باور لري چې و... ایجاد و... کیږي چې دغه بحثی جات شي بیا موږ پوي ګو چې طالبان نه موږ نه کم قیمت واری او موږ د طالبانو څخه قیمت وغوړو طالبان یو موقيف فروخکاره شو ابا استانګزای وای ورډو ان هلال ولیداد نه ګوریدا د بس ته نیول طالبان دیت اپکټوس راځي ولې ګوري ګوري دا داد... ولی... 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 گوری... گوری... د اډ جا... جنرال زاهد خبره ده کڅوګډه یو پاکستانی جنرال متقایب موشتا یو یو ټویټ وکی د پاکستان په پا یو ټویټر کې بیا زمش ټول د فیسبوک اوامره سنې په دې مصروفه هغه یو متقاعد جنرال یعنی باور نه لري جاباستاني زیداس یو ټوی او به وای زه مطمئن يم چې هغه اوس په جګړه کې ده ما سره تر اوسه پورې سولې حالت نه دی چې ناستله افغان تا طرف ته زه وایم چې دغه داخل... کلچې د سولې مسلې په نرمختونو مخکېږي بله دغه خواته وژنم دي اخ خواته انحلال وند معمولا معمولا ګوري که مش خو هم دغه وړو چې دا وضعیت په یو سولېز وضعیت بدلې یو زو د دقیقې اخیر کې مشهتصم د جناب صافای صاحب د دقیقې اخیر کې یو د دقیقې ستاسي وخت ده ترې کلرته وي چې ډیر لاند په هګم چې د ډیر پېچلې پوښتنه ده بیرته د تاک چانس لرونکی نډرلند څنګه بیرته د تاک شاته چې بیرته وګرځو افغان دولت هم پروسه کې شامل شي اوغه په ایدیل حالت راه مې شي سورې تر خبره په دعوی چې افغان حکومت ملي سقف ایجاد کړی وي د سولې د مذاکرات لپاره سیاسي بهیرونه پکې شامل وي د ملي ګټو د محور نه داخلسوي او یاد دا داخلي دوه هڅه کړی وي د روسي تاقلن بي تفاوته پاتې کېدل د افغان دولت لپاره د آزموش په تاوان د نظموش په ګټه دا, دا موضوع بیا تکراروم بي تفاوته پاتې کېدل هغه څه چې روان دي د سولې په موضوع کې د آزموش په تاوان د نظموش په ګټه یو او سن حکومت مناسب خصي توافق ده چې دوی بدغه دغه د جوهر شتاس چې قرار دی چې طالبان افغان سیاسي چیرې او بهیلونه په مسکو کې سره ټول شي کل چې د ماسکاو کانفرنس پايته رسیدي او هغه کانفرنس د په یو افغاني سولېز ډیالوګ بدلیدلی سي اجل توګه دويچ کابل تر لدغي کیږي باید افغان دولت یوازې افغان دولت د خپل کابل واخلرو حکومت رخليکې صخزه توخل ډیر زیاتونه فکر کوي چې موږ بیرته را ګرځېدل شو افغان حکومت په ځنګړې توګه دلته دا چانس لري چې د پروسيسر یو ډول لینک پیدا کی ووټړل شي په لشکره ابتدا افغانان دغه یو خبره ده صافي سپتوکه ما وسنه حکومت ماتشي کومرامای ساسو د افغانانو په خیرو ولیکلچي د حبوري حکومت يا موقت هداري او برک خبري کړي هغه د افغانان په خیر ندي هغه دي وړي ګوري اتکلچي وخت نظام مړنګ سو بیا د یو جلا باز ده چې اتکلي موقت حکومت او پیلون دي او الله راشي دي کلچي نظام مړنګ سو او بې سرپنهه است او کلچي ډاکټر سب نجیب الله ای ساسو څنګه کم ما به د حکومت به تاورې وردی پروسه ته هغه وخت په پریچي افغان یو وخت رښتیا ته حکومت ملکي پر نو ورکي افغانان کولی سيستم د اختراعو ته دغه زیاتونه کومه نه امه د افغانستان حکومت د ولا مشتکوونه یو یو موضوعه هغه سچته روسه معلوم نه دي هغه باید بحث په ایجاد نسی او سولې په خراب نسی چي د خليل زاد وې د موقت حکومت بحث نه دي شوي طالب وايي ما غوښتن نه نه کړې نو دا وځ د کم زينه شو د موقت کومه دغه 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 دغه